السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې خبو نن د تاسو امازون هولسیل اف بی ای فرست کلاس ته اور د کې وځ تاسو ته دا پورا ایکسپلین کوم د هولسیل ټریننګ مو ویلي شروع کو مو سره په نور ماډل هم ډیر دی پرایویټ لیبل آنلاین اربیټراج دی ډراپ شیپینګ دی افیلیټ مارکیټینګ دی ورچوال اسسټنټ دی دا مو ویلي ډیسایډ کړه تاسو ته مو هولسیل اف بی ای ټریننګ دی کو د کورس سٹارټ کولو نه پهله زه تاسو ته څو خبرې کوم چې دا ډیره ضروری دي. نو پہلا نمبر خبره یوټیوب په باره کې سب خلک دای زیرا یوټیوب کې درویغ دي اور د تاسو ته کوم هډن سیکریټ دی هغه تاسو ته نه خي نو دا بالکل غلطه خبره ده. دا راکټ ساينس د کې نشته دی. دا سمپل سټیپس دی هغه فالو کوه ویډیو پلی کا هغه په مطابق ته هر څه کوه نو تم مختور کتلی شي. نو اکثر خلک ټریننګ د منډي وی کله یو ځای منډي کله بل ځای منډي وی نو هغه هر څه شي نه وځي کله د مانه تپوس کی کله د بل نه تپوس کی نو هغه د هر یو ماډل نه وځي. صحیح شو. دیم نمبر خبر څه څوره پرې تاسو ما باندې اخبار نه وی کنه تاسو د ما ټریننګ نشو کتلی تاسو ما باندې یقین نه وی د ما د ویډیو وګورئ یا غنه بعد کې دیم کس سره ملو شابه ته بل خبر وکي دریم کس سره ملو شابه ته بل خبر وکي. نو مقصد مدا دی سر ټرست جوړوي په یو کس باندې ټرست جوړ کړئ تیرا دا کس صحیح کس دی دا زه فالو کوم نو ماته به فایده ملو شي. صحیح دی. نو اوس کې که خبرې پوښتریږي ورڅو ټریننګ طرف ته نو مو د هولسیل اف بی ای ټریننګ ویلې شروع کو پیدا دا مو ځکه شروع کو چې هولسیل اف بی ای کې ډېر تفصیلات نشته مطلب پکچر لټول ټایټل ډسکرپشن بولټ پوینټ دا هیڅ هم ورته نشته صرف تاسو ایس ان کپی کول دي اور سیلر کم تاسو ډیشبورډ دی ازي پیسټ کول دي او لیست کول دي لکه دا ټینشن ورته نشته. صحیح شو. ډیر ایزی ماډل دی هر یو سړی کولای شي اور دینه پروفیټ وبسي بیا تاسو هر طرف ته لشي پرایویټ لیبل تاسو آنلاین اربیټراج لکه هر یو طرف ته تاسو ته شي. صحیح دی. دا تاسو ایکسپلین کوم څه هولسیل اف بی ای او ستوي هولسیل اف بی ای دا کوم لوکلی هولسیل اف بی ای غته وي سره نو مو یو کسٹمر باندې 100-200 پیسونه خرڅو هغه ته مو یې ستا مو هولسیل. صحیح شو. آنلاین فیلډ کې هولسیل چینج دی. آنلاین فیلډ کې به ته برانډ نه شیر اخلي برانډ نه به ته 1000-2000 پیسونه راواخلي ته به ویر هاوس ته ټرانسفر کړي هغه ځینه به ته کسٹمر رسي امازون ته هغه ځینه به سنگل پیسز ته خرڅي. آنلاین فیلډ کې دا غسیستی سیستم ته وی هولسیل اف بی ای. صحیح شو. پوه شي مطلب باندې مطلب تا برانډ نه پیسونه راوخسي یا ډسټریبیوټر نه یا هولسیلر 1000-2000 هر سرویس تاسو ته وسوره دي ډیپند کی تا بجټ باندې. صحیح شو. تا ویر هاوس ته وشولو ویر هاوس نه تا انوینټری اکټیو شو تا د کسٹمر راځي امازون ته هغه ځینه تا اورډر پیس کی الریډي برانډ ایڈورټایزینګ هم شوی فیمس شوی هغه ته ایزیلی ټریډ کولای شي ایزیلی ته سیل وبسته شي ورنه پروفیټ هم وبسته شي. او شرط دا دی چې تا پروډکټ خرید پروډکټ د خنوي نو تاسو نقصان ورکړي کولای شي. صحیح شو. مو سره په دویم نمبر کې دی پرایویټ لیبل. پرایویټ لیبل زه تاسو ته پریکټیکل ایکسپلین کوم ویل کنده چې زه تاسو ته ویم نو تاسو بور باندې پوه نه شو. ډیر سمپل دی سوچ ورته کوئ مشمانو غونته مو پویم د امازون ته زراغلم د ما یو رندم پروډکټ پیچت کو جنریک پروډکټس نو پروډکټ باندې ما کلیک کو دا ګوره دا یو جنریک پروډکټ دی برانډ جنریک لیکلی د سیتا سو برانډ پروډکټ کم کتلې شو څه کم یو پروډکټ کم اوس تاسو ته یو ایگزامپل لپاره دا پروډکټ ما وخیرن. صحیح شو. دا پروډکټ سو ګوره دی منی نه نشته چاولا لوګو نشته یو عام پروډکټ ته هر یو سړی رچی خرڅي الریډي دغه په سیلران می 16 سیلران دي کې لګیا دي دا پروډکټ خرڅي نو 16 سیلران خرڅول شي تاسو نه خرڅول شو خو نو کچېری دی من تاسو خپل نامه لګول غواړو او خپل لوګو لګول غواړو خپل برانډ جوړول غواړو ځکه زه تاسو ته و طریقه خیم چې ډیره زیاته ایزی ده خالي زه تاسو ته ایکسپلین کوم چې امازون کې څوره ماډل شته دی دغه ټایټل به کاپی کو اور علی بابا باندې پیسټ کو.
دې ته دا پیسټ کې تا د ودی ولا ریزلټ راوځي. دا ګورې د 16 درهم کې دی، د 16 کې و، د 34 کې دی، 16 درهم کې دی، د 37 کې دی اور پروډکټ په سیم ګورو د سره په 13 دی. تاسو بقاعده جونه ډسکاونټ هم غوښتلی شو، لازمي نه دی باندې ریټ باندې بخلو، دې سره په 11 دی. داسې به تاسو یو ښه سیلر وګورو چې چا سره ټولو نه آسان وي. زه تاسو ته یو مثال درکړم. پهلو له پروډکټ باندې زه کلیک کړم، دې کې به یو ټول ریکوایرمنټ ډیټیل ورکړی. که چېرې تاسو پرایویټ لیبل کول غواړو نو یو خپل موک وي ان او کیو نو هغه نه کم هم اخیستی شو، خو باقاعده هغه به تاسو سره په کال باندې خبرې کو چې مو دومره بجټ نه لرو چې مو دا 2000 پیسې نه واخلو یا 5000 واخلو، نو مهرباني به تاسو دا وزن ته 1000 پیسې نه راکو، 1500 وي یا 800 وي 500 وي هر څومره وي. فاینلی پیج اوپن شو، نو انټرنیټ لون ته لوډینګ کی. زه کوشش کوم چې زه تاسو ته پر ویډیو شارټ جوړه کم 1 month کې لوډینګ کی یا سکپ کم، ویلې چې ډېرو کسانو سره ټایم نه وي که نه. دا ګورو دې کې باقاعده دې سپلایر ویډیو مې کړي دی چې دغه شی پروډکټ دی، داسې ورکي پکچر یې مې کړي دی. ما هغه شی سیم پروډکټ تاسو وګورو، دا وګورو سیم پروډکټ دی، صحیح شو، سیم پروډکټ دی. دې تاسو ته پورا ډیټیل لیکلی دی. هغه نه علاوه کوانټیټي تاسو ته لیکلی دی 1 نه 1000 پورې، بیا لیکلی دی 1000 نه 3000 پورې. ښه، بیا هغه نه پوزه رسو کسټمایزیشن ته. کسټمایز لوګو تاسو ته ګوره، ما د پرایویټ لیبل خبر وکړه. کسټمایز لوګو ماینډ اورډر 500 سیټ، 500 سیټونه به ته خلې، نو 500 سیټونه هر یو سړی نشي اخیستلی، ویلې څه چا سره هم دومره بجټ نشته چې 500 سیټونه واخلي. تاسو دې نه ډسکاونټ غوښتلی شو، مطلب تاسو ورته ویل زموږ ته 200 سیټ پکار دی یا 300 پکار دی. بیا هغه نه علاوه کسټمایز پیکینګ هم تاسو ته درکړی دی چې تاسو خپلې نامې باندې پیکینګ کول غواړو، هغه هم تاسو ته درکوی شو. نور ډیټیل هم تاسو کتی شو، نو کلر شو ورکې. هغه نه علاوه د کوزه پرچیزینګ ډیټیل، کانټیکټ سپلایر، کارډ پیمنټ تاسو ته ډیټیل درکړی. لکه هر څه سهولت تاسو ته شته دي، خو پوهه در سره نشته. داسې سړی تاسو سره نشته چې هغه تاسو کلیر طریقې سره پوهېږي چې دغه سیسټم دی، او بس ګرځي را ګرځي معنا ډېر بس سیده لارې باندې مو پوهېږي. د دې تاسو ته کوم دی ډیټیل هم درکړی دی آلریډي. د ټول ډیټیل تاسو کتلی شو. جو سنور پروډکټ دی، تقریبا 10 سال دی وشو چې د علی بابا باندې کار کې ویریفاید سپلایر دی. دا که داسې تاسو ته 1000-2000 سپلایران میلاویږي، خو تاسو به کم سپلایر نه به اورډر کو چې کم سپلایر سره آسان وي، تاسو ته شپینګ کوسټ ښه درکوي. نو داسې نه تاسو پرایویټ لیبل کوی شو، خپله نامه لوګو لګولی شو، نو مطلب امازون باندې به تاسو یو برانډ داسې وی تاسو خپله نامه رسي، مطلب ما نامه دی امیر، بیا به رسي برانډ امیر. بیا دې دپاره یو ټریډ مارک رجسټریشن هم کېږي، هغه باندې خرچه رسي، تقریبا 4-5 लाख रुपये هغه باندې رسي، او هغه نه علاوه لایسنس باندې خرچه رسي. نو څه پروډکټ سره خلي هغه باندې خرچه رسي. نو دې د وجې زموږ کوشش دا وي زموږ هولسیل پهلا کورس سټارټ کنه. هولسیل نه تاسو ته څومره پروفیټ وځي، نو بیا تاسو هغه سره پرایویټ لیبل یو پروډکټ لیست کولی شو. اوس کې راځو آنلاین آربیټراژ ته. آنلاین آربیټراژ ایزی ماډل دی، یو ډېر آسان دی، بجټ هم ورته کم لګي، خو خلک یې ډېر نه خوښوي. ولې چې دې کې لغونته ګرځېدل راګرځېدل دی، دې د وجې خلک یې نه خوښوي. نو آنلاین آربیټراژ مطلب تاسو زه په پښتو کې پوهېږم، یو آسان زبان کې، مثال تاسو آس پاس څومره دوکانونه دي، تاسو په امازون کې جنریک پروډکټ وکتو د څومره پروډکټ دی، څه دا نان برنډ پروډکټ دی، د هر یو سړی خرڅولی شي. جنریک پروډکټ تاسو وکتو
جی دا تاسو ټول جنریک پروډکټ رالو نو د یو لوکل دکان کې تاسو ته ملاو شو 10 پیسونه 20 پیسونه د تاسو راوخستو او امازون ویر هاوس ته مو شپ اغه زینا کسٹمر راځي نور پیکینګ شیپینګ ټول زمورتیا دا غوړي دوره چارجز نه خالي او بس تا خوري دا د لوکل دکان نه ته شی وګوره ویر هاوس ته پیسټ کا ډېر ایزی طریقه د هیڅ مشکلات ورته نشته آنلاین آربیټراژ باندې پوه شو ډېر زیات ایزی د جنریک پروډکټ څخه کم نان برانډډ پروډکټ دي هغه راخله اور ایس بی ای ته 10 پیسونه 20 پیسونه نو ته ویر هاوس ته ټرانسفر کا تا ټینشن ختم شو بس نور امازون پويږي او کار پويږي اور کسٹمر پويږي دغه ته لوکل کم مایکرو پرایویټ لیبل وی اغم ته کولای شي مایکرو پرایویټ لیبل مینس کم برانډ رجسٹر نه وي نان برانډډ څه کم دی اته استوي شي او کوم ته اسی نه رسي په دې پوه شي بیا رسو نمبر 4 ته ډراپ شپینګ لغون تر سکیم دی اور زیادہ تر امازون کم فوکس دی هغه ډراپ شپینګ باندې دی په ډراپ شپینګ باندې امازون ډیره زیاته سختی کی ویلې کې څه زیاده تر کسٹمر څخه کم دی دوکا کی کسٹمر نه سیلر زیاده تر دوکې کې مطلب د دې اوریجنل پروډکټ لیست کړي وي اور کسٹمر ته فیک آستی نو دې کې امازون تا باندې ایکشن خلی ویلې څه ته فیک پروډکټ آسته به ته امازون میسج یو کې ماته انوایس راوستو دی اوریجنل پروډکټ ولا تاسو انوایس بنا دې د وجه ته اکاؤنٹ ټی اکټیویټ شي اور ड्रॉप शिपिंग FBM मॉडल है FBM लिस्टिंग हम इजी दे मिसाल के तौर पर सजतास्ता ये जेनेरिक प्रोडक्ट यो कम आसान प्रोडक्ट जी आज तास्ता वखम से कम वक्ती कतरे यो माغه ओपन को मिसाल دا जेनेरिक प्रोडक्ट से دا ګورې د دې تاسو ته لیکلي دي سیل آن امازون کته چې سیلر اکاؤنٹ جوړ وي د زین ته جیمیل نه لوګین کړي ازم سیم جیمیل نه د دې سیل آن امازون وې ته په ډیشبورډ ته لاړ شي خپل پرایس ورکا پروډکټ او لیست شو او دا غو طریقې ډېر زیاته ایزی دي خو لغه ترس کې د کله شپمنټ کې مسله راسي کله پروډکټ ولا او تا د زین صحیح ور کړي یازي کې ډیمیج شي نو بیا هم ته پرابلم راتلی شي د وجه ډراپ شپینګ زیاده تر خلق نه کی وای شي په ډراپ شپینګ باندې اني ون تا ویب سټ اون پروډکټ راخلې تا چې تا خلق ویب سټ یوټیوب باندې خلق ډېر ویب سټ ور کړی فیسبوک باندې ور کړی دي نو کوم ویب سټ نامي تا پروډکټ راوخستو تا خپل د امازون باندې وکاتو پرایزینګ دو کو کیلکولیشن دو کو تا لیست کو تا اورډر راغلو او په تا ایڈریس واسطه ولو گاډي ولا راغلو گاډي ولا تا و سامان ورکو نو کسٹمر ته شپمنټ وکي بیا به تاسو ایزی شپ سلیکټ کو څه مطلب تاسو ته گاډي راشي که تاسو چې خپل شپمنټ وي به تاسو ته ډېر مشکل شي صحیح شه نمبر 5 کې د افلیټ مارکیټینګ پہلا ډېر زیات ټرندینګ کیو هر سړی به ونو سه افلیټ مارکیټینګ خو افلیټ مارکیټینګ اوس کې څوک نامم نه خلی اوس دور ډاون شو ولې څه خلکو ویب سټ جوړه کې ऑनलाइन वेबसाइट जोड़े के गूगल बने आके बजो अमेज़न ने लिंक जनरेट को नو هغه لینک په ذریعہ باندې جو خپل پرایز ولګولو څکله به کسٹمر رالو اندي خپل پروفټ خلی وبستلو نو خلکو ته ډېر مسلې دار له چې ویب سټ بلاک شین چولو کې سم مسله راغلی دا لینک ته هر شي ته لګوي شي انستګرام باندې وي او فیسبوک باندې وي په یوټیوب چې تکي می دا لینک ته لګول شي خو څه لوکیشن ته ولا هغه مارکیټ پلیس وی چې کم ته امازون کې وي مطلب دا یو نه فیسبوک کم لوکیشن دی وته یوس کې یوټیوب باندې یا د انستګرام وی هغه وته بیا دا لینک یوس کې د دې پروډکټ نه لینک وبستل چاہے اپ برانډډ وي چاہے نان برانډډ وي دا ته هر یو بستل شي هر یو پروډکټ لګوي شي خو پروډکټ ولا اوریجنل وي صحیح ویني ټینګه افلیټ ولم تاسو سره دوکا کول شي هغه غلط پروډکټ استول شي یا مسره نمبر 6 باندې ورچوال اسسټنټ نو نن سبا دا ورچوال اسسټنټ ډیر زیات دي خو
ورچوال اسسټنټ مې کار کول د چاته هم دی ولور صحیح کومه طریقه دی چاته هم نشته. ورچوال اسسټنټ مینز دا د هر څه شي نه خبر دی. امازون کې د هولسیل اف بی نه خبر دی، پرایویټ لیبل نه خبر دی، آنلاین اربیټراژ نه خبر دی، ډراپ شیپینګ څه څوره ماډل دی دا ټول هر څه شي نه خبر دی. دې ته څه کله کلاینټ راشي نو کلاینټ دینه معلوماتو کې څه ته و ماته د هولسیل پروډکټ څنګه یا چې یا پرایویټ لیبل څنګه کې دی ولا پرایزینګ به څنګه کې. اکثر تنه کلاینټ د پرایزینګ تاسو ډېر زیات کی د پرایس کیلکولیشن د دې معلومات تنه ډېر زیات کی. نو تاسو ته فوکس زیاده تر څه کم دی کیلکولیشن باندې پکار دی. ته کله کلاینټ ته وی زموږ ته دوره پروفیټ وزي دوره خرچه راځي نو کلاینټ ته باندې ټرست کولای شي او کنه تاسو د دې شي پته نه وي نو ډېر مشکل دی. د ورچوال اسسټنټ سرویسز خلک په چی شي ورکی fiverr.com باندې اپورک باندې تاسو ته یو پریکټیکل پیغام خیم. fiverr.com fiverr راغلم د دې کې امازون virtual assistant دا ګورو د دې کې سورت سیلران سورا ټوټل 7551 سرویسز اویلیبل ښه 7000 کسان. سټیم کې چې مو دا یو 2 سال پہله کتل هغه ټیم کې لګ بس 700 کسان او سو ګورو 7000 ته ورسېدو. دا وګوره ماشاءالله دین 16 ریټینګ استلې 85 ریټینګ دي سره دي ډیر اور ماشاءالله 310 ریټینګ استلې دي. پروفایل چپ دی پروفایل نه تاسو کاپی کولم شو کاپی ولا طریقه متزوخم خیر دی ډیر زیاته ایزی دی. د لیکل I will be professional Amazon FBA virtual assistant PPC SEO product research ML ایشو بیا دا کم آفر ورکی بیسک کم 10,000 پرائز دی 1 hours پیکیج دی 2 days ڈیلیوری دی. ایشو سٹینڈرڈ کے گورا 36,000 روپیز داخلی 4 hours پیکیج دی 3 days ڈیلیوری دی سور هم رسینو. دا گورا دزی کم سرویس ویزگی دسی اپورک هم شتا دی لینک دی نم شتا دی دسی نور هم دیر پلیٹفارم دی زاغه منی د ورچوال اسسټنټ خپل سرویسز ورکی امازون ولا. نو ان شاء الله نیکسٹ لیسن کې به ملوي بو کدی کې تاسو ته پرابلم یې سمونه پات شي مته فورا میسج کولای شو. شکریہ.